ناندری دی چې آیا ولسمشر با شهزاد محمدی لزان سره برته نړیوال جام ته بوزي؟ ملګرو د ستاسو پوښتنو جوابولو لپاره مو د ارګ خپره شوې اعلامیه راخستې ده چې دوی څه وایي. په دې مو مخکې هم بحث کړی چې شهزاد تګ نړیوال جام ته اوس ناممکنه ده چې دی بیرته نړیوال جام ته لاړ شي. د پښتون ټي وي ټولو لیدونکو السلام علیکم، وخت په خیر. ملګرو، که چیرې مو تر اوسه زموږ چینل نوی سبسکرایب کړی نو زموږ چینل حتما سبسکرایب کړئ او خوا کې ورسره د بیل نشان وهئ تر څو زموږ له هرې نوې ویډیو څخه خبر شئ. اعلامیه ته مو رابولم. افغان ولسمشر انګلستان ته په رسمي سفر تللی او غواړي د افغان ملي لوبډله لوبه هم له نږدې وګوري. د ارګ ماڼۍ خبر ورکوي چې افغان ولسمشر محمد اشرف غني نن سهار په رسمي سفر انګلستان ته ورسېدی او هلته به تر رسمي لیدنو کتنو وروسته د افغانستان او انګلستان لوبه هم له نږدې ننداره کړي. ټاکل سوی افغان ولسمشر به د انګلستان له لومړی وزیر احترام وزي او ځینو وزارتونو له وزیرانو سره هم وګوري. تر لیدنو کتنو وروسته به محمد اشرف غني د منچستر د اولډ ټرافورډ لوبغاړي ته ځي او هلته به د افغانستان او انګلستان لوبه کې د مینهوالو په حیث ګډون وکړي. د نړیوال جام په لړ کې افغانستان د انګلستان سره راتلونکې سې شنبه د جون میاشتې په 13مه نېټه خپله 15مه لوبه ترسره کوي چې تر اوسه پورې افغان لوبډلې خپلې څلور واړه ترسره شوې لوبې بایللې. تر دې وړاندې افغان ولسمشر په نړیوالو لوبو کې د ملي لوبډلې د ملاتړ په موخه لوبغاړو ته د تللی خو په دومره لوړه سطحه لوبو کې تر اوسه ګډون نه ده کړی. د ولسمشر غني دا سفر به د لوبې کتلو ترڅنګ لوبډلې ته قوي مورال ورکړي. د کرکټ ملي لوبډله چې پروستیو کې د تغییراتو د لوبغاړو د شکایتونو او ډېرو ستونزو سره لاس او ګریوان ده د یو ښه بیرته راتګ خبرې ورکړی، خو بیا هم د سویلي افریقا په وړاندې ښه لوبه ونه کړه. د انګلستان سره تر لوبې وړاندې افغان لوبډلې سویلي افریقا سره پرون شنبه لوبه وکړه خو ماته یې وخوړله. ملګرو، نظرونه مو موږ سره حتما شریک کړئ. آیا افغانستان لوبډله ولې دومره کمزوری؟